کچرې په ستره کې سټای کم ته چې پښتو زبان کې غولن کې په اردو کې ورته شعر ویل شي دا راوځي نو دا د څه د وجه کېدی شي د دې نه د حفاظت کومه داسې طریقه ده او د دې څه علاج دی مل انفارمیشن تاسو ته په دې ویډیو کې درکولی شي انفارمیشن لپاره مستقیم هیلپ کې د سره لایک او یوټیوب چینل د سره سبسکرایب موږ د سترګو نه غیر چاپېره باندې چې هغه نه لاندې ګلند دي کم ته چې سیز ګلند ویل شي دا غنه غوړه ماده سیکریټ کېږي یعنی خارجي کې چې هغه دا کار دی چې زموږ باڼه په حفاظت کې ساتي نو کچرې په دې کې څه خرابي راشي نو دا غې د وجه نه سټای کېږي کچرې زموږ په ماحول کې بکټیریا او یا زموږ په اوبو کې بکټیریا او زموږ په لاسو کې بکټیریا او هغه زموږ د سترګو سره ټشي نو دا غې د وجه نه زموږ سترګو کې سټای راشي کم ته چې سټیپلوکوکای بکټیریا ویل شي چې دا غې د وجه نه زیاتر کېږي نو په شروعات کې د دې علامه دا دي چې سورواله راځي پړسوب راځي او د دې کې سختواله راځي ور سره درد وي نو کچرې دا سټای د چا په سترګو کې راوځي نو د دې د مساج کې ګرمه کپړه د پدې سي باندې اچي چې دا غې سره پړسوب سورواله او درد ور سره کمیږي نو د سټای علاج دا دي چې د دې لپاره تاسو انټي بایوټیک آی ډراپ او اټمنټ کوي یعنی هغه ملهم هغه د سترګو ډراپ چې د جراثیمو خلاف کار کوي هغه تاسو د سترګې لپاره یوس کوي په خوله باندې هم انټي بایوټیک یعنی د جراثیمو خلاف میډیسن خوړی او دردونو لپاره تاسو دردونو میډیسن استعمالول شي نو په سترګو باندې کله چې دا سټای راشي کوم باندې د دې په سر باندې نو یو باندې به تیراو با کله دا په خښوي یعنی خپل سټیج ته رسیدلې چې هغه سره دا خالی شي ټول کم غند هغه ته بهر راو دا په سیرن سره هم کیږي او په کټ سره هم کیږي هرگز به تاسو دا نه کوي ډاکټر کار دی هدي سره اکثر خل دا سیدي چې د کپړو ستن یا ازغه یا میګي وغیرہ راوالي او پدی باندې دا خالی کول او کوشش کوي هرگز به تاسو دا نه کوي ځکه چې دا تاسو د سترګو د خطرناک کې دي شو د دینه تاسو سترګو ته ډیر غټ انفیکشن کې دي نو کچره د دې ویډیو په کم هم پار تاسو په هښه وینئ نو هغه موږ ته کمنټ کې او دا ویډیو د خپل فرند سره شیر کړئ شکریا الله حافظ